اوس خپل میلمه ملګري چې نن زموږ په دغه پروګرام کې شرکت کړی دی صادق امنځي سره ته بلنه ورکوم چې تاسو ته خپل کلام واورئ. شعر دی چې تا د شلیدلو ګریوانونو مستی هم ولیده، تا د شلیدلو ګریوانونو مستی هم ولیده، ما د دولت په جامه پټه نیستي هم ولیده. ما ته معلومه ستا خاني وه د وړومبۍ ورځې نه، ما ته معلومه ستا خاني وه د وړومبۍ ورځې نه، ښه شوه چې تا د ملنګانو هستي هم ولیده. مننه. غزل دی: تا که د مینې انتها ته بندګي ونه وي، تا که د مینې انتها ته بندګي ونه وي، ما هم زړه ستړی انتظار ته زندګي ونه وي. تا که د مینې انتها ته بندګي ونه وي، ما هم زړه ستړی انتظار ته زندګي ونه وي. او کمزوري داسې د احساس آئین کې نشو کتی، کمزوري داسې د احساس آئین کې نشو کتی، بې حسي داسې چې مونږ دې ته بدرنګي ونه وي. کمزوري داسې د احساس آئین کې نشو کتی، بې حسي داسې چې مونږ دې ته بدرنګي ونه وي. او حالات مې جبه غوسوي راله سزا راکوي، حالات مې جبه غوسوي راله سزا راکوي، چې مې سندرې د ګودر او د منګي ونه وي. حالات مې جبه غوسوي راله سزا راکوي، چې مې سندرې د ګودر او د منګي ونه وي. او دغه نیستمن چې د اجل په خوله کې حق ویلو، دغه نیستمن چې د اجل په خوله کې حق ویلو، دغه ادا ته یې هم چا شګفتګي ونه وي. دغه نیستمن چې د اجل په خوله کې حق ویلو، دغه ادا ته یې هم چا شګفتګي ونه وي. او ما د پښتو دپاره هر چا ته زولۍ ونیوه، ما د پښتو دپاره هر چا ته زولۍ ونیوه، تنگ نظري دومره چې چا دې ته ملنګي ونه وي. ما د پښتو دپاره هر چا ته زولۍ ونیوه، او تنگ نظري دومره چې چا دې ته ملنګي ونه وي. او یو لیونی و د جهان غم یې په سر ګرځوو، یو لیونی و د جهان غم یې په سر ګرځوو، ګیله یې دا وه چې هېڅ چا ورته سنګي ونه وي. یو لیونی و د جهان غم یې په سر ګرځوو، ګیله یې دا وه چې هېڅ چا ورته سنګي ونه وي. او غزل مقطره چې صادقه دلته د موسم غوندې انسان بدلیږي، صادقه دلته د موسم غوندې انسان بدلیږي، چا د نیازبینو دې ادا ته دوه رنګي ونه وي.